أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. صدق الله العظيم. سورة المعارج مكية وهي 44 آية وفيها ركوعان. سورة المعارج مکی سورت مکہ مکرمہ کی نازل شوی دی. سلور سلویخ آیاتون دی او 2 پکی رکوگانی دی. سأل سائل یو سوال کون کے سوال کرے دی. دا سوال کلا دا یو سیز دا تحقیق دا پارا کیگی او سوال کلا پمانا دا درخواست او پمانا دا طلب باندن کیگی. سوال پمانا دا درخواست یا دا یو سیز دا غستلو دا پارا کیگی. نو پا دے کہ دا سوال دا طلب دا پارا دے دا غستلو دا پارا دے دا حقیقت معلومولو دا پارا ندے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ نظر ابن حارث دے راغے و در پیغمبر علیہ السلام نا سوال کرے دی. سوال پدا سے شان چھ در پیغمبر علیہ السلام تکذیب کرے دی دروغجن وتوی دی دا اللہ قرآن تے دروغجن ویلی دی او بیا دیر پا فخر او پا جرت باندے وی اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. یا اللہ کچر دا دین ستاد طرفنا حق وی نو پمنگ دا کانو باران اواروا دا اسمان دا طرف پمنگ کانی را اواروا یا را بانی و بل دردناک عذاب راولا. نو دردناک عذاب یا کانی دغستی دا عذاب دغستی. سأل سائل دا سوال کون کے سوال کرے دے طلبے کرے دے چی عذاب راولا. نو پا دنیا کی دا بدر پا میدان کے پا دے کافرو اللہ عذاب راوستو دا مسلمانانو دلا سے پا عذاب کرد.
چا چې عذاب غوسته د ناغله عذاب ورکړی شو او جواب کیږي چې دا عذاب په کافرانو خامخا واقع کیدونکی دی که په دنیا کې وي هم او که دنیا کې نه نو آخرت کې خامخا به پی یا دنیا آخرت دواړو کې به عذاب وي او د دې عذاب دفع کولو والا بغیر د الله نه بل څوک شته نه او دا عذاب د چا د طرفه د هغه الله د طرفه ذل معارج چې هغه درجو والا دی معارج معنی پوړی معارج هغه پوړی ته وایي چې هغې کې پاټ کې وي درجې وي پکې ښکته پورته درجې پکې وي نو دې دی کې دا د الله صفت دی ذل معارج هغه الله چې درجات عالیه والا دی او دا درجات عالیه ښکته پورته اوه اسمانه دي اوه اسمانونه ښکته پورته دي عبدالله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی ذل معارج مانا ذی السماوات دا اسمانونو مالک مالک دا اسمانونو تعرج الملائکة والروح پدے پوڑوں کے پدے درجوں کے پدے اسمانونو کے ملائک خیجی اور روح جبرائیل علیہ السلام ہم خیجی نو عام فرشتے خو خیجی خو الروح جبرائیل علیہ السلام خصوصی طور باندې ذکر کو دا دا اعزاز دے ذکر مستقل ذکر شو فرشتے کم وقت خیجی فی یوم کان مقداره 50,000 سنہ پا اگر وز کے چی داغے مقدار 50,000 کال دی اگر وز چی 50,000 کال لا في يوم كان مقداره 50,000 سنة يقع هذا العذاب دا عذاب و دا سختی و تکلیف بکل واقع کی فاغر وزکے كان مقداره چی دا غیر مقدار 50,000 سنة 50,000 کال دی دا عذاب پا کافر واقع کی دن کی دی او دا غیر وز مقدار 50,000 کال دی پیغمبر علیہ السلام نا دا دیر روز پبارکی دا اگدوالی پبارکی تپوس شوئے دے نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی پا اغذات میرے قسمی چی زما روح دا اغا پا قبض قدرت کرے چی دا روز پا مومن با دمر سپکوی لکه دا یو فرض من دا ادا کول دا وقت نبم کمی فرض من چی ادا کیا سونا وقت کی دا دین کم وقت با دا روز ختمی ابو هریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی دا روز دا مومنانو دا پارا با دومرائی لکه دا ماسپخین مازیگر پا منز که چه سونا واخلی نو دا روز چا دا پارا دا یو مانزه برابر دا چا دا پارا دا دو منزنو پا منز که دا وقفی برابر دا چا دا پارا دا دنیا دا روز برابر دا چا دا پارا دا میاشتی و چا دا پارا دا کال چا دا پارا دا زرو کالو چا دا پارا دا 50,000 کالو دا عمل پا اعتبار پچا با لگئی و پچا با ڈیرے وی کله چې سختی و تکلیف ډیری نو گینٹے نم کال جوڑیگی او چې خوشحالی و راحت وی نو کلونم دا گینٹے پشان تیریگی نو پچا باندې کم دا و پچا باندې دا روز زیادہ دا سأل سائل بعذاب واقع غسل یو غسل کے عذاب واقع کی دن کے سأل سائل غسل یو غسل کے غسل بعذاب واقع اگا عذاب کی واقع کی دن کے لئے چارا پارا للکافرین کافران دا پارا لیس له دافع نشتس دے عذاب دا پارا سوک دفع کون کے ذل من اللہ ذی المعارج دا اغی اللہ دا طرف نچاگا دا درجو مالک دی اغا دا اسمانون مالک دی ذی المعارج ذی السماوات دا اغی اللہ دا طرف نچ ذی المعارج
دا درجو والا دے. تعرج الملائکتو خیج فرشتے والروح او جبرائیل علیہ السلام هم دا مومنان روحنم پدغی خیجی فی یوم پدغ روز کے کان مقداره 50,000 سنہ چی مقدار دا غیر ودی 50,000 کال ری. فاصبر صبرا جمیلا پس صبر کوا پدیر خصبر سرا. کافران بدر پور خندا و مسخرے کئی کلبوئی دا عذاب چی تیادے نزر راولا ولی زر نراولی پدے خبرو باندے صبر کو استقلال سر وقت روازل متنگوا حرف دا شکایت پجب باندے مروڑا نو صبر بکے. فاصبر صبرا جمیلا پس صبر کوا پدیر خصبر سرا. انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا انہم یرونہ بعیدا بے شک دا کافران گنی دی قیامت لر بعید و دیر لرے دا عقل نیم دیر لرے دا امکان نیم دیر لرے گنی وی قیامت بالکل نشتہ دے. دا قیامت رات لل بعید از امکان دور از عقل دا عقل نلرے ناممکن ہے گنی. انہم یرونہ بعیدا بے شک کافران گنی دے قیامت لر بعیدا دیر لرے دا حد دا امکان نے لرے گنی. ونراہ قریبا او منگے وینن گنوے من قریب دیر زرد چی قیامت بواقیشی. یوم تکون السماء کالمہل پکمرد چشی بدا آسمان پشانتی دوی لکڑی تانبے کالمہل پشانتی دوی لکڑی تانبے یا محل دا تیل چکل سرکلی شی نو پویخ کی دا سے اگا خیری پاتی اغم سر شی تیل چٹ پا اردو کی ورطوئی. یوم تکون السماء کالمہل پکمرد چی دا آسمان با دا تیلو دا یشیدلی خیری پشانتی شی یا بدوی لکڑی تانبے پشانتی شی. وتکون الجبال کالعہن او دا مضبوط مضبوط غرونا چی دی دا بدا رنگی نو وحل شی وڑے پشانتی شی دا وڑے چوالی شی نو پا ہوا کے علوزی نو دا وڑے رنگ چی مختلفی نو دا پا نظر باندر آزی مختلف رنگونا نو دا غرونا ہم دا مختلف رنگونا دی. اللہ فرمائی ومن الجبال جدد بیض وحمر مختلف الوانها وغرابیب سود. پدے غرونو کے تک سپین مشترے پدے کے تک سر رنگ مشترے مختلف رنگو ندی سپا کے تک تور دی. نو دا تک سر رنگ تک تور رنگ او تک سپین رنگ دا چٹول زر زر شوالو دی رنگی نوانے بخکاری. وتکون الجبال کالعہن شبا دا غرون پشانتی دا رنگی نوہل شوی وڑے. ولا يسأل حمیم حمیما تپوس بنکیو دوست دا بل دوست ہر سڑے نفسی نفسی گویا دے رب حبلی نفسی رب حبلی نفسی یا اللہ زما دازان ما تراؤ بخو ما معاف کا پنور دنیا چی سے تیرے گی با وہ خدا ما معاف کا ٹول لگیا دی نفسی نفسی. بلکہ پیغمبرانم دق وقت کوئی نفسی نفسی یو زمان پیغمبر علیہ السلام اگر بدا سے نوی چی نفسی رب حبلی امتی رب حبلی امتی رب زما امت ما تراؤ بخا. نور دوستان پر غیر پکاری کی نا. ولا يسأل حمیم حمیما تپوس بنک یو دوست دبل دوست یبصرونہم دی تبہر سخکار کلیشی خدا یو بل امداد بکولی نشی. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی یود محبوب گنی المجرم یو گناہگار
لو يفتدي من عذاب يومئذ چې دې په فدیه کې ورکړي د دغه ورځې د عذاب نه بچ کېدو دپاره ببنیه خپل زامن وی زما زامن ټول والا دوی له عذاب ورکه خو ما بچ کا وصاحبته او دې بخپل بیبي د فدیې دپاره هم پیش کوي دا بیبي مې واخله خو ما مه په عذاب وه واخیه په فدیه کې بخپل رورم ورکوي وفصیلته التي تؤوي هغه خپل قام قبیله چې دې په هغې کې اوسېده هغه ټول قام قبیله دې واخلي خو ما دې پرېږدي ومن فی الارض جمیعا هغه څو چې په دې ځمکه کې دا ټول د فدیې شي خو ما پرېږده ثم ینجیه بیا به دې غواړي چې دله د نجات ورکړي شي کلا هرګز داسې نه ده نه د ده په ځای باندې بزوی اغشتی شي نه به د ده په ځای ښځه اغشتی شي نه رورو نه قام قبیله نه د دنیا مال و دولت کلا هرگز داسې نه ده د یو په بدل به بل نوی نشي انها لظا نزاعة للشوا انها بېشک دا اور د دوزخ چې دی لظا ډېر تیزو لمبو والا دی نزاعة للشوا سرمن استن کې د بندنه یا دا زړه را استن کې دی راخکون کې د زړه لره سرمنم ته وباسي او دننه تې زړه هم راوباسي کلا انها لظا بېشکه دا اور د جهنم لظا ډېر لمبو والا دی خالص شغلی دی پکې بل څه نشته دی نزاعة للشوا د شوا معنا د سر سرمن او د لاس خپو سرمن هم په دې کې شامله ده یعنی د جهنم دا اور دومره سخت دی چې د دې په شغلو باندې د دماغ او د لاس خپو سرمن راغونډه شي دا ترې نه وځي او د دوزخ دا اور دا به اواز کوي خبرې به هم کوي تدعو من ادبر وتولى وجمع فاوعى تدعو دا جهنم دا اور برابلی آواز بکی من اغا چاہتا ادبر چی شایکلا وتولا او اگردید شایکلا روان شو نو دوزخ بورتا آواز کئی دے کافر تا دوزخ با آواز هم کئی حلم یا کافر اے کافر ما تراشا حلم یا منافق اے منافق ما لراشا دللینا آواز کئی خبر بکئی دے دوزخیانو سرا جہنم خبر کئی ما لراشا اے کافرہ تدعو من ادبر وتولى رابلی بدا دا دوزخ دا اور من ادبر وتولى چاچ شاکڑی دو گردے دلے دے وجمع فاوعى او مال جمع کرے دے او سنبال کرے دے دا کافر تاواز کئی الی یا کافر الی یا منافق الی یا جامع المال اے دا مال جمع کون کی ما طرف تراشا وجمع او دا جمع کرے دے مال فاوعانو سنبال کرے دے قندی کرے دے ندے بطیخ تکی و دوزخ و توی راشا وی دا دے دوزخ دا اور نبیو گردن را اوزی سترگے وگنا خلا ہر سبلری میدان حشر کے بگرزی گی لکا چرچ ٹونگا وی دانا پورتا کی دا سے بدو دخیان پٹونگا ٹونگا کے پورتا کی یو گردن دے دا اور او باہر میدان حشر تراوت ٹونگا وی او سڑے تیری روغ تیری بیا بیا دوزخ کے قیقیو بیا غرزی ان الانسان خلق هلوعا بے شک انسان پیدا شوی کمزوری کم ہمتا حرس والا دا انسان کمزور ہے ان الانسان خلق هلوعا هلوع مانا حریص
حرسناک بے صبر کم ہمتا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی حلونا مراد اغا کس دے چے مال حرام کے حرس کئی یا دیر سخ بخیل لے زڑے تنگ دے و بے صبر لے. دا حلوع پا دے مانا کہ دا ٹولے مانے راجم دی او دا حلوع مانا قرآن پخپلا کی اذا مسه الشر جزوعا و اذا مسه الخیر منوعا. حلوع چاہتا ہوئی اذا مسه الشر جزوعا چکلوت الشر رسیگ نو دے جزع فضع فریاد کی و اذا مسه الخیر چکلوت خیر رسیگ نو منوعا دے چالور کینا دیر شمی چال سنور کی. منوعا من کون کیوی کم ہمتو بے صبر رے کہ تکلیف و مصیبت اور رسید نو دا صبر نکار ناخلی جزوعا بے صبری کمال دولت ورل راجم شنو دمر بخیل لی چچال ورکینا فرائض و واجباتم نا ادا کی. ان الانسان خلق حلوعا بے شک دا انسان بے صبر و کم ہمت دے اذا مسه الشر جزوعا چکل دتا شرع رسیگی نو دے بے صبر شی و اذا مسه الخیر منوعا چکل مالو دولتو خیر و تو رسیگی نو منوعا دے منک ان کیو بے توفیق دے. نو ہر یو انسان دا سنرے الا المصلین مگر منزگزار کم ہمت و حرسناک ندی. الذین اغا منزگزار هم على صلاتهم دائمون چگی پخپل منزنو باندے ہمیشہ قائم وی دا سنچی یو منز کرے بل نکڑے کل کرے و کل نکڑے ہمیشہ منز کون کی وی. والذین فی اموالهم حق معلوم اور اغا منزگزارو بل صفت دالے چی دا اغا خلق دی فی اموالهم چی دا دوی پا معلومو کے حق معلوم حق دی معلوم او مقرر للسائل والمحروم دا سوال کون کی دا پاراؤم او دا نسوال کون کی دا پاراؤم. کسوک سوال کئی بعض بندہ فقیر بھی سوال کئی بعض فقیر دی خاموش ناس دی غگن کئی دوارو دا پارا حق مقرر دی پکے. والذین یصدقون بیوم الدین او اغا خلق چی تصدیق کئی دا یوم جزا دا قیامت درو دی تصدیق کئی پاغی بانی یقین کئی. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون او اغا خلق هم من عذاب ربهم چی دوی دا خپل رب دا عذاب نا مشفقون یریدن کلی. نو دا اللہ دا یری دا اللہ دا عذاب دا یری گناہ تنزدیکی گی نا. ان عذاب ربهم غیر مأمون بے شک عذاب دا دوی درب غیر مأمون داغین یرا بے یر کے دل ندی پکار غیر مأمون بے یر کے دل تے پکار ندی. والذین هم لفروجهم حافظون او اغا خلق چاگوی دخپل دا شہوت دا زینو حفاظت کون کی دی خلاف شریعت خپل شہوت نہ پورا کئی الا عاجہم مگر پخپلو بیبیانو باندے پورا کئی او ما ملکت ایمانہم یا پخپلو بینزو باندے پورا کئی شرعی بینزو باندے فإنہم غیر ملومین پس بے شک دوی پدے کار کے ملامت ندی. فمن ابتغا وراء ذالکا اغا چاچ خپل شہوت پورا کول اولٹول وراء ذالکا دخپل منکوحی یا دخپل وینزن غیر پبل دے کے یا پبل طریقہ باندے شہوت پورا کول اولٹول فاولائک هم العادون پس دغا خلق دا حد نا تجاوز کون کی دی دا حد دا اعتدال نو دا حد دا جواز نا پوری وطن کی دی. والذین هم لأماناتهم او دغا خلق دخپلو امانتنو وعهدهم او دخپلو وعدو راعون رعایت کون کی دی.
کچا وسر امانت اخید نو خیانت پکی نکئی کدا اللہ امانت ور سر نو خیانت پکی نکئی کہ اللہ سر وعدہ کرے دناغا پورا کئی او کہ بندہ سر وعدہ کرے دناغا پورا کئی والذین هم بشہاداتهم قائمون او دی پخپلو شہادتنو گواہو باندے قائم دی چی کل وقت دا ضرورت راشی ناغا وقت کی پورا پورا شہادت ورکی والذین هم علی صلاتهم یحافظون او اغا خلق چی دخپلو منزنهم حفاظت کون کری اولئک فی جنات مکرمون هم دا صفتن والا خلق دا جنت پا باغنو کے مکرمون پا عزت کے بوی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين صدق الله العظيم سورة المعارج یو کم دیرشم سپارہ شپگ دیرشم آیات فما للذین کفروا قبلک مہطعین کافرانو تا دا پیغمبر علیہ السلام دا طرفنا دلائل پیش کری شو دوی بیاهم دا دی دمر واضح دلائل نپس دا قرآنی مضمون تکذیب کئی قرآن و حدیث کی چسدی اغیتا نسبت دا دروغو کئی جدا خلق کل قرآن اوری دا قرآن تلاوت ووری پاگئی کے دا جنت ذکر ووری دا کافران ڈلے ڈلے پیغمبر علیہ السلام طرف ترامنڈی کی او بیا پیغمبر علیہ السلام پورے و قرآن پورے خندہ اکی واپس لارشی دا دے باوجود تملری چی دا ٹول بجنتیانوی وی من بجنت تزو وی اول قیامت نشتا جنت دوزخ نشتا او که فرض کا قیامت وی جنت و دوزخ وی نظمنگ دا پارا دا دینا بہترین حالت بی دا خبر خطا را کلا بالکل دا سنرا کہ دوی دا قرآن تکذیب کئی پا قرآن پورے دی خندا کئی پیغمبر علیہ السلام تا ڈلے ڈلے را جمع شو کینی و خبر ووری اور آغین پس وی اسلام باطل لے او من پا حقیو
او دا حق نتیجه داره چې دا جنت به منګل را کوي دی مسلمان له به نه ورکوي. نو سره د دې تکذیب د جنت مستحق نشي جوړېدی. دا کافران وایي ولئن رجعت الى ربي ان لي عنده للحسنى. اول خو قیامت شتنا، قیامت کې جمدون شتنا، جنت دوزخ شتنا، او که بیا هم چرې زه جمدی شمه پس د مرګه جمدون نشته، خو که زه جمدی شم لئن رجعت الى ربي، که زه رب ته واپس کړی شم ان لی عنده للحسنى، نو د دې موجوده حالت نه بهترین حالت او جنت به الله مال راکوي. نو د شرک او د کفر باوجود د جنت دعویداری کوي او د قرآن نه تختی. فما للذین کفروا قبلک مهطعین، پس شوی دی هغه خلکو باندې چې کفر یې کړی دی، قبلک مهطعین ستا طرف ترا منډې وی، ستا طرف ته په منډه منډه راشي، عن الیمین وعن الشمال عزین، د خی طرف نه او د ګس طرف نه عزین ډلې ډلې، خی طرف نه او ګس طرف نه ډلې ډلې را رواني، او ستا خبره ووري نو بیا خندا وکي، مسخرې وکي او واپس شي. ایطمع کل امرئ منهم، آیا پدوی کې هر یو کس تمه لري ان یدخل جنت نعیم، چې دې به داخل کړي چې د جنت باغونو ته، جنتا د جنت باغونو ته، هغه باغونه نعیم چې په هغې کې نعمتونه دي، د نعمتونو باغونو ته به داخل شي. سره د دې چې قرآن پورې خندا کې دی به بیان داخل شي. کلا هرگز داسې نه ده، جنت ته به چرم کافر داخل نشي. دے بعث بعد الموت نا انکار کی. انا خلقناهم، بے شک من پیدا کری دی دوی لرا، مما دا اغسنا یعلمون چی دوی پی پوئیگی، دے پخپل پوئیگی چی دا سنا پیدا دے، دا خورنا پیدا دے، انسان دا خور پیدا دے، یا عمدہ انسان دا منین پیدا دے، خورم سپکرا منیم سپکرا. نو دے دا دے خوری یا دا منین چی دے، نو پا دے حیثیت بانے دے دا جنت قابل نہ دے. البتہ دا پیدائش نرستو کہ دا ایمان روڑا عمل صالح اوکو، نو دے بیا عزتمند دے، دا فرشتونم زیاد عزتمند. او ممکن را کہ انا خلقناهم مما یعلمون، اشارہ دیتی کہ ان الانسان خلق ہلوعا، دا انسان بے صبرا فریادی کمزور پیدا لے، دا تا پتہ لگی کہ دا انسان کمزور دے، ضعیف دے، کمزور دے، بے صبر دے، بے ہمت دے. سره دے چدا کمزوری و بے ہمتی ذکر دا، خودے کی بیا استثناء اللہ کرے دا الا المصلین، مگر منزگزار. اور پسے نور صفتوں ذکر کری دی چدا حلوعا نہ دے، بے صبر نہ دے، دا خیر پکارون کے منع کون کے نہ دے. انا خلقناهم مما یعلمون، بے شک من پیدا کری دی دی لرا مما دا اغسنا یعلمون چی دوی تا پتا دا دوی پوئیگی. فلا اقسمو برب المشارق والمغارب،
پس قسم خرما اللہ وی قسم کم برب المشارق والمغارب پر رب دا مشرقنو پر رب دا مغربنو اللہ پخپل ذان بالے قسم کئی انا لقادرون على ان نبدل خيرا منهم کہ بے شک من قادریو حقیقت دار کہ منگ قادریو على ان پدے خبر نبدل خيرا منهم کہ دین بہترین پیدا کولوکو وما نحن بمسبوقین نیو منگا عاجز دی زمنگ دا قابونا وطن کنری دا دین بہتر پیدا کول اللہ وی کولی شم دا چی دوین بہتر پیدا کولی شم نو ولی دوی نشم پیدا کولی دوبارہ اللہ وی دوین پیدا کولی شم ولی دے زمان دا قابونا بہر شوی دے نا بہر ندے علا ان نبدل خیرا منهم قادریو پدے چی من بدل کے روڑو ندین بہتر خیرا منهم نمراد دارے کہ دوی دوبارہ پیدا کولی شما عذاب یا ثواب ورکولی شما دویم زندگی در موجودہ زندگی نا کامل و مکمل ورکولی شما یا مطلب دارے کہ دا کفار مکہ خندہ مسخرے کئی نو دا خدمت دا اسلام دا پارا دا دی کافروں نے بہترین قوم پیدا کولی شم دیکھو اسلام پورے خندا کئی خود اسلام دا خدمت دا پارا دا دین بہترین مخلوق پیدا کولی شم گورا پا مکہ کے قریشو اغوی پا اسلام پورے خندا کولا دا دی پا دے انصار دا مدینی اللہ پیدا کرل دا اسلام خدمت اکو قریش مکہ دا اسلام خدمت نکو اسلام پورے خندا کولا دشمنی و سر کولا دا دوی پا دے کل خلق مدینی انصار پیدا شو خدا مکی والا دا اللہ دا قدرت نہ بہر شو نہ بہر نشو دا بدر پا میدان کے کوترک رلوے ٹکول برب المشارق والمغارب کے یو اشارہ دا کہ اللہ روزانہ نور دا یو زینا راخیجی نو سال لے دا بل زینا راخیجی کہ ننے دا کم دے کے ڈوب کری دی نو سال لے آگے زینا غیر بل زی کے ڈوب کری روزانہ دا راختلو دا پریوتلو زینا ولا بدلی نو چه روزانہ نور لدا خطو پریوتو زی بدلی نو بندت تا بدلو لی نشی چه نن یو شانتی و سبا دی بل شانتی کی او قیامت کے دی بل شانتی کی نو ستا پیدا کول دوبارہ دا گران ندی سنگا چه مشرق و مغرب روزانہ بدلی گی دا سے تم بدلی دیشی فلا اقسم برب المشارق والمغارب پس قسم خورم پر رب دا مشرقونو پر رب دا مغربونو روزانہ چنور دا کم دے نرا اخی دی نو دا مشرق دی خو روزانہ دا زی بدلی گی البتہ دیر فرق منگتا دا جمی او دا اولی معلومی گی روزانہ راتا نہ معلومی گی روزانہ دا راختو زی جدا دی روزانہ دا پریوتو زی جدا دی نو پکال کے اتل شل ردی دی او دا نور خطو پریوتو اتل شل مقامات دی نو ذکر مشارق و مغارب جمع ویلی دا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو نو رب دا مشرق او دا مغرب نا نور خاطر طرف نا روزانہ نور راخی دی نو کدا معمولی فرقی حساب نکی نو دا یو مشرق دا بل مغرب دی او کنا دا اوڑی او دا جمی فرقی اوکی نو رب المشرقین و رب المغربین یو دا جمی دا راختو دی و بل دا اوڑی دا راختو یو دا جمی دا پریوتو بل دا اوڑی دا پریوتو نکلب مفرد رازی رب المشرق والمغرب او کلب رب المشرقین و رب المغربین رازی او کل رب المشارق والمغارب برازی فلا اقسم برب المشارق والمغارب پس قسم خرم پر رب دا مشرقنو او پر رب دا مغربنو انا لقادرونا چی بے شک منگا قادریو
على ان نبدل خيرا منهم پدے بانے جمنگ بدل کو د دین بہتر پا بدل کے د دین بہتر روڑو وما نحن بمسبوقین او دوی زمنگ دا قابو نوتن کی ندی منگ مسبوق او دوی رانا سابق ندی دی زمنگ نمخ کی دینی شی منگ رست کی دینی شی فذرهم يخوضوا ويلعبوا فذرهم پس پریک دا دی لرا يخوضوا چی دوی ورداخلے گی پابس خبرو کے ويلعبوا اولو بکی حتی تردے یلاقوا یومهم الذی چی دوی ملاقی شی دقبل حغر وز سرا یوعدون چی دوی سر وعدہ کولی شی دا قیامت پرس کے ورداخل شی صدا تب جوڑ شی یوم یخرجون من الاجداث فکمرس دویرا اوزی من الاجداث دا قبرننا سراعا پمند مند بروانوی کأنهم الى نصب یوفضون لکچ دوی یو خاص نشان طرف تمند وی دا مند مقابلہ چشی یو نشان لگی دلوی او ہر بندہ کوشش کی چی دغی نشان تل طول نمخ کے زعر سیگما نو طول منڈے والا کسان دغی نشان طرف تک گڑندی گڑندی روانوی نمبر مخ کے اخلی نو دا بندیان چی دا قبر نراؤزی دا سے تیز پا منڈا بروانی لکا چی یو بل سر مقابلہ دا چی سوک با مخ کے رسی الہ نصب یوفضون یو خاص نشانے طرف تا منڈے ہوئی او یاد دے نصب نمراد بوتان دی دا کعبین چاپیرا دوی بوتانی خیو او دا دی بوتانو عبادت تبا دا سے پا منڈا ورطلل چی دا یو بل نبا مخ کے کیدل سوک با مخ کی بوت ترسی کأنہم الى نصب یوفضون لکا چی دوی بوتانو طرف تا پا منڈا روانوی خاشعتن ابصارهم دا قیامت پرد باندین دوی چی قبرون نرا پاسی پا منڈا بروان وی خاشعتن ابصارهم نظرون بیخکتی سترگ بیخکت کریوی ترحقهم ذلہ چلو شوی بی پدیبان ذلت و رسوائی ذالک اليوم الذی کانو یوعدون دا قیامت روز اغر روز دا ذالک اليوم الذی دا قیامت روز اغر روز دا كانوا يوعدون چدوی سر وعدك والشوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.